70,000 روپۍ مرله ده، خو په ایمرجنسي بنیادونو کې چې سیلاب ځپلو له بعضې انجیوګان وایي چې موږ له ځای اخلو، محلې جوړو. نو ما نواز پراپرټۍ والا سره رابطه وکړله او پرون نه بل پرون مو سره رابطه کړې ده. په دې 2 ورځو کې چې کوم دی موږ ته د هغې خلکو دپاره ځای ښودلی. دا 14 فوټ چې کوم ده نو لار ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو علب خان شیرپور کیمرامین ناصر یاسر خان دی. کتونکو نن به تاسو سره زه یو پلاټینګ متعارف کوم. خو کتونکو لا اول درته دا ښیم چې دا مین سړک دی، دا سکول دی، هغه شاته چې کوم دی نو جومات دی. دا چې کوم دی نو دې کالونۍ موږ تاسو ته یو اشتهار کړو، تشهیر هم کړو او دا کالوني غونډه خرڅه شوې ده. دا سراسري هغه سره پورې خرڅه شوې ده. په دې ځای چې کوم دی نو پیپ لاین تللی دی، پیپ لاین صرف 70,000 روپۍ مرله ده، خو په ایمرجنسي بنیادونو کې چې سیلاب ځپلو له بعضې انجیوګان وایي چې موږ له ځای اخلو، محلې جوړو. نو ما نواز پراپرټۍ والا سره رابطه وکړله او پرون نه بل پرون مو سره رابطه کړې ده. په دې 2 ورځو کې چې کوم دی موږ ته د هغې خلکو دپاره ځای ښودلی. دا 14 فوټ چې کوم ده نو لار ده، 14 فوټ. دا 2.5 جیره به ځای دی چې 15 مرلې کور پکې جوړوي، نو 15 نه زیات کورونه پکې جوړېږي. دا ښه په مین روډ باندې هغه اړخ ته بله لار ده، دا بېله لار ده او 70,000 روپۍ مرله ده. او چې متاثرین یې اخلي سیلاب متاثرین هغوی له په 65,000 روپۍ باندې مرله ورکوي. یو سړی پکې کالوني جوړوي او یکدم یې اخلي. لکه ډېرو خلکو وایي چې یاره انجیوګانې یا داسې شتمن خلکه د ډېرو خلکو کورونه ړنګ شوي دي، کورونه چې کوم دی د بیخه وړلي شوي دي. هغوی دپاره خلکه کورونه اخیستل غواړي، زینه ورله اخیستل غواړي. د دې نه علاوه خو پکې هم څوک ځای اخلي نو بلکل یې اخیستی شي. خو ډېرو کسانو موږ ته وایي چې یاره موږ ته دا ځای وښایې. دا شاته ما ته مخامخ د خیشکو بازار ښکاري. دلته دا خیشکو چې کوم ډاګونه چې کوم دي نو دا اوبه وړلي دي. بیا پښتون ګړی چې کومه ده مین روډ دی، پبو ته ځي او 400 ته هم ډېر نږدې دی. په مین روډ باندې چې راځي او څنګه چې تاسو پښتون ګړی ته هغه روډ تاویږي نو په هغه ځای کې په هدیره کې خوا کې ورسره لوی قبرستان دی. نو لکه دا ځای په هر څه مالامال دی. په 70,000 روپۍ مرله ده، خو ګیس، بجلی، سکول، های سکول، جومات او د متاثرینو لپاره 65,000 روپۍ مرله. تاسو به ډېر وخت پس ما نواز سره وینئ، خو دې وخت کې ضرورت مو او ما ډېرو ملګرو ته کال وکړو او به د سره پتې ګیدړ سنګی ده یا څه چل دی نو پان کې وی ځای مې دغه کړی دی. وی راشه نواز بھائی څه به وایې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له وخت راکړه. الحمدلله موږ کار کوو او زموږ سوچ دا دی چې دا کمزور خلک الله پاک د خپل کور مالکان کړي. زموږ سوچ دا دی دا چې موږ په 70,000 روپۍ مرله خرڅوو. کم غریبي، یتیمي، مسافر، د مسافر هم ډېر په سخته ګټي. کم سیلاب ځپلي د هغه لپاره پکې 5,000 روپۍ ډسکاونټ دی. په 65 په ولا ورکوم. ګیس، بجلی او سکول د جنکو سکول دا ورته اویلیبل الحمدلله، هر یو شی ورته اویلیبل. نو زموږ سوچ دا دی چې موږ د غریبانو خدمت وکړو. بل یو خبره کوم پکې که زه زمان علي او که د بل چا نه علي اول ځان مطمئن دی، ځکه چې هر رنګه خلک دی پراپټو کې راووتل. نو زه بار دا وایم که زمان علي او که د بل نه علي اول ځان مطمئن نه وي. استخاره کوئ د ماسخوتنې 10 لوټ راکوئ چې زه مطمئني الله سره دې په مشوره کوي، استخاره دې کوي چې مطمئني بیا یې زمان اخلي. انتقال په لاس دی، انتقال په لاس دی جی. انتقال زینه زنه علم صحیح. نغدي درکوي ټولې چې پیسې ختم شي انتقال روره میاش 10,000 راکوي، 20,000 لک راکوي د قبضه به ورکوم. بنیاد د تاوی کار دی پکې شروع کوي او باقي چې کم دی په انتقال دی راته پیمنټ کوي. صحیح. یو بل رور را سره ولاړ دی، خپل پیژنګلو. السلام علیکم. زما ودود نامه ده د نواز اجي صاحب سره یم په دې پلاټینګ کې. څنګه چې برو تاسو موږ سره رابطه وکړه، شهره متاثرینو دپاره موږ دپاره د کورونو ضرورت دی. نواز اجي صاحب ډېر سرتور کوشش وکړو. دلته فرحت الله خان نامې ده، د هغه نه دا 2.5 جیره به ځمکه ستاسو د وینا مطابق واغېسته چې تاسو یې متاثرینو ته د کورونو ضرورت دی. ځکه چې د هر چا کورونه روان شوي دي نو د سر سوري ورله پکار دی. د هغه سر سوري دپاره دې کې نواز اجي صاحب څنګه چې ته ووایې چې زه خدمت کوم، نو داسې نواز اجي صاحب وایي چې زه د خدمت دپاره ما دا لږه ټوکړه وویسته او په دې کې زما مزدوري نشته. دا 65,000 روپۍ چې تاسو ته یاد کړې، دې کې دا 5,000 روپۍ د اخراجاتو دي
چې په دې کوم اخراجات راغلي دا 5000 روپۍ دي په 60000 روپۍ مونږ غشره په 65000 روپۍ ځکه چې په دې کې لارې دي ګاډي دي راځي خرچي کیږي که نه دغه 5000 روپۍ پکې د ساتلي د متاثرینو دپاره دا یو ښه پیش دی 14 فوټ دا لار ده 14 فوټ بیا دې کې دننه غټه لار ده دا 14 فوټ لار ده او پکې دا میس کې هم پکې 14 فوټ تللی ده او خو ښکلې لکه ګاډي پکې تلي راتلی شي 15 مرلې 10 مرلې 1500 کلي 10 علي 15 علي 15 علي 8 علي 7 علي چې څومره علي هغه ورته ملاویږي صحیح ها کتونکو په دې باندې نمبر خو وایا کنه خپلې زمان نمبر چې دی یو 0314 98 98 289 بل چې کوم دی 0334 52 635 صحیح بل دی 0314 900 944 3 یعنی 0314 900 9443 صحیح ها کتونکو دا الریډي ازمیختلی دی او انتقال په لاس دی الله پاک انسان له سر سترګې ورکړي دي نواز به هم دغه خبرو وکړه چې ځان مطمئن کړي نو بیا ځای واخلئ به دې نه پس نورې خبرې نشته دي تاسو چې کله مطمئن شئ ځای واخلئ زمونږ خو پروګرام اوږدو نو اوږدو یې نه ساده خبره دا ده چې کوم سیلاب ځپلي دي کوم انجیوګانې دي هغوی وایي چې موږ کورونه جوړو راشئ ټول ځای واخلئ 15 مرلې کور پکې جوړ کې خلکو ته حواله کې نو ډېر ښه ځای دی ګیس بجلي ډېر وی آی پي مین سړک د پاسه هر یو سهولت چې کوم دی هغه دې ته موجود دی 14 فوټ دغلته لار ده او سراسري چې کوم دی 14 فوټ لار ده 15 مرلې 10 مرلې 15 مرلې 20 مرلې چې څومره هم په دې کې اخلئ نو تاسو اخیستی شئ او یو داسې ریټ دی چې دا ډېر مناسب ریټ دی د دې ځای مطابق باندې ولې چې د دې نه مونږ 2 کاله مخکې غالبا چې کوم دی دلته په 55000 او په 60000 چې کوم دی مخامخ دغه ځای خرڅ کړو اوس په څو ده ایک نه 21 د یک نه بره 1 لاک نه بره چې کوم دی د هغې بیه کېږي دا مخامخ دغه دا ځای چې د تاسو ته ښیم دا سړک دی دا ځای چې کوم دی دا نواز صاحب چې کوم دی نو دا خرڅ کړی دی او دې تشهیر باقاعده ما کړی او هغه ټول ځای چې اوس کوم دی اخر شوی دی ځای پکې پاتې نشته نو بالکل په دغه نمبرو باندې رابطه کولی شئ په دې باندې نمبر دي نیغ په نیغ رابطه وکړئ آی خلکو ته هم یو موقع ده هغوی راشي او دلته کې دا ځای والي او خلکو له جوړ کړي متاثرینو له جوړ کړي متاثرینو ته حواله کړي او یا داسې څوک ځان له ځای اخلي نو بالکل راتلی شئ مننه